د غرغښت ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه احترامات او نیکی هیلې مو منه. په دې خلک چې تاسو ټول روغ جوړ وای او نیکمرغه سهار مو پایل کړی وي او د ښو کارونو په لټه کې بیاستئ. دغه د غرغښت ټلویزیون له لارې د غرغښت سباوون خپرونه در پیل شوه. د خپرونې کوربه مو زه اسماعیل ظاهر یم او نن ورځ هم د یو میلمه سره راغلی یم. دغه میلمه به تاسو ته وروسته در پیژنم. د شعر په برخه کې ماته سپوږمۍ ټوله کیسه کړې ده. د دې کتاب لیکوال را سره دی. د ده سره به د شعر ادب په باره کې خبرې کوو. ډېر زیات شعرونه به هم ترې اورو انشاءالله چې تاسو به د دغې خپرونې ستومانه کېږئ نه یوه ښه خپرونه به تاسو تمامېږي. موږ سره را سره دی مددګل الوهیل صاحب. تاسو ته ډېر زیات هرکلی وایو. ښه راغلاست په خپرونه کې. وعلیکم السلام. مننه. ژوندي اوسئ. تا ته او ستا د تلویزیون ټولو همکارانو ته د زړه له تله نیکې هیلې او پیرزوینې وړاندې کوم او ستاسو د تلویزیون له طریقه ټولو لیدونکو ته هم سلامونه نیکې هیلې ډالۍ کوم او خدای دې وکړي چې روغ جوړ به وي. الهر صاحب ډېره زیاته مننه کوو چې زموږ بلنه مو منلې زموږ تر سټوډیو ګانو راغلې. له تاسو نه هم مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکړو موږ مرا دعوت کړو کور مو ودان. ډېر زیات مننه الوهیل صاحب. ما مخکې د کتاب یادونه وکړه. تاسو هم دا یو کتاب لرئ چې چاپ کړی مو دی که نور هم کتابونه لرئ؟ چاپ شوي اثار مې بس همدغه دی چې په 2014 کال کې په کوزه پښتونخوا کې مې چاپ کړی دی. ناچاپ اثار هم لرم چې یوه یې شعري ټولګه دی او دوه یې د نثر برخه دی چې یو ناول دی او یو ما خپله د ژوند کیسه لیکلې. تاسو هماغې تم د چاپ اراده لرئ تر څو په راتلونکي کې چاپ کړئ؟ بلکل د چاپ اراده لرم ورته. خو هغه د نثر کتابونه دواړه دغسې دي چې وخت اجازه نه راکوي. دغلته چې زه ګورم اته چې زه خو دا لږ وخت کېږي چې د مهاجرت ژوند نه راستون شوی هم دلته. خو بیا هم چې په خپل وطن کې هم زه دا ګورم نو الات اجازه نه راکوي ځکه چې په هغه یو ناول چې دی د هغې نوم دی چې زما د پلار قاتلان څوک پیژني او زما د ژوند کیسه چې دی هغه داسې هغه نوم دی چې څلوېښت کاله مهاجر وم. نو په ده کې ډېر څه داسې حقیقتونه شته چې الات اجازه نه راکوي چې اوس یې چاپ کړم. هغه اقتصادي ستونزه دي که هغه نور مشکلات دي؟ چې مشکلات هغه دي چې په هغې کې ډېر حقیقتونه راڅرګند دي ځکه چې زه څلوېښت کاله مهاجر وم نو ما ډېر څه لیدلي دي. نو په دې اساس که هغه دلته اوس وخت کې چاپ شي دغه رازونه رابشا شي نو ستونزې زیاتېږي. حالات لا جوړ نه دي هغې ته. ولې تاسو په لومړیو کې چې دغه شعر دغه ناول لیکه یا دغه اثر مو لیکل تاسو لومړی دا سوچ ول نه کوه چې زه نشم کولی چې دا چاپ کړم بیا یې ولیکم؟ که هغه د زړه براس مو یوازې پیسته چې تاسو دغه ناول ولیکئ په بخانې سره یو خو دا و چې ما وی که چیرته زه دغه ونه لیکم نو شاید د ما نه وروسته هم دغه حقیقتونه پټ پاتې شي. ومې ویل چې لیکنه ضروري ده خو که چیرته داسې یو څه په وطن کې آرامي راغله سوله راغله او موږ خپل ځان د امنیت په برخه کې خوندي راته معلوم شو نو بیا به مې خامخا چپ کوو چې تر څو ټول هیوادوال خبر شي چې حقیقت څه دی. ستاسو شخصي ژوند ته به هم راستنېږو ځکه ډېر زیات مینهوال به تاسو هم لرئ او ډېر به ستاسو ته په تلوسه کې وي چې ستاسو شخصي ژوند په باره کې خبر شي چې چېرته ژوند کوئ څومره عمر لرئ. دې پوښتنو ته هم راستنېږو خو له دې وړاندې یو غزل درنه اورو. په سترګو مننه. غزل دا خو ما ډېرې غزلې دي ډېرو شاید مینهوال اورېدلې وي تکراري وي خو بیا هم یو څه داسې غزل ما خو په بخانې سره زیاته برخه د ما د غزل او رومانی ده. نو خدای دې وکړي چې حالاتو باندې مو هم څه لیکلي دي خو بیا هم رومانی دا غزل چې دی باید دا په رومانیت کې ولیکلی شي. نو راځو غزل طرف ته چې اورېدونکي خدای دې وکړي چې خوند ترې واخلي. رازو غزل ته په بخانه سره کتاب نه مهرباني کتاب نه ویل شي که تاسو ته یاد کې نه وي پاتې شوی کتاب تاسو مخې ته یې خیر. هر یو غزل چې راوړي بس هغه چا خبره چې خپل لیکلی اثار لکه اولادونه داسې دي. بلکل. وایي هغه زخمي او وینې وینې کیسه مه یادوه. هغه زخمي او وینې وینې کیسه مه یادوه او زړګیه بس دلته د مینې کیسه مه یادوه.
وای هغه زخمی او وینې وینې کیسه ما یاد وا او زړګیه بس دلته د مینې کیسه ما یاد وا او هغه چې چا وژلې څوک وګوره فکر دی وی هغه چې چا وژلې څوک وګوره فکر دی وی بس د هغه سړی د مړینې کیسه ما یاد وا ډیر لوړ دی او بیا به بیا چم ته ورزم بیا به بیا لټوم بیا به بیا چم ته ورزم بیا به بیا لټوم او بیا راته بیا د ګلورینې کیسه ما یاد وا ډیر لوړ دی مننه وای دلته به سر وخورې آشنا دا د فساد کلی دی دلته به سر وخورې دلته به سر وخورې آشنا دا د فساد کلی دی دلته دا بعضې ځینې ځینې کیسه ما یاد وا ډیر لوړ او اوس علي خېله دلته نه و کیسو ځای موندلی اوس علي خېله دلته نه و کیسو ځای موندلی اوس د فرهاد او د شیرینې کیسه ما یاد وا ډیر لوړ او ډیر ښه غزل و دم کلی لیکلی مننه ژوندی اوسې دا زه اصلي درته وایم زه چې کله ما تعلیم دوره پاکستان کې تیره شوه نو هلته خو موږ ته وظیفې نه وې بیا موږ مزدوري کوله نو ما کسب چې و هغه ډېره وری وه د غټ ګاډي نو زه بهر چېرته تلم نو دا خو یو وخت کې چې زه کابل ته راغلی وم نو حقیقتا بیا چې کله زه اریانه چوک ته راغلم هلته څه ملګرو سره ناست وو نو په هغه ځای کې موږ دا غزل ولیکلو مهم دا یو بیت و چې هغه چې چا وژلی څوک وګوره فکر دی وي بس د هغې سړي د مړینې کیسه ما یاد د وطن حالات دي هو نو یو د بل غزل هم درنه اورو ځکه غزل ویلو کې د بیل خوند دی خو به یې موږ لولو هغه کې به دومره خوند نه وي لکه ته چې لولې هغه انداز هغه ستا شعر چې خپله دې لیکلی ډېر ښه ویلی مننه دا خو چې زه کوزي پښتونخوا کې موږ ژوند کولو موږ په ادبي ټولنو کې پاتې شوي یو په بخښنې سره په زړه سبحان عابد صاحب سایل صاحب کوي مروت صاحب شادان صاحب یعنی هغه پیاوړي شاعران لیکوالان چې موږ ورسره پاتې شو نو ما وی چې زه مخکې بخښنه وغواړم شاید ما لهجې کې لږ فرق وي ځکه ما لهجه به هغه وي که نه خو وخت مو ډېر تیر کړی نو په سترګو یو بل غزل به ووایو وایي ډېر پام به پرې کوې او ډېر په خیال به یې ساتې ډیر پام به پرې کوي او ډیر په خیال به ساتي ډیر پام به پرې کوي او ډیر په خیال به ساتي زړګي خورانه وړي ګوره سنبال به ساتي وا څلور ده مننه وای خپه درځینې نشي او ستم هم پرې ونه کړي خپه درځینې نشي او ستم هم پرې ونه کړي په شان دی او ملګری انډیوال به ساتي ډیر لوړ دی ډیر مننه او آشنا کچر تلاړم بل وطن ته مسافر شوم آشنا کچر تلاړم بل وطن ته مسافر شوم په تمه د راتلو پوره یو کال به یې ساتي او د غم او د خفګان سره بلد نه دی جانانه د غم او د خفګان سره بلد نه دی جانانه د غم او د خفګان سره بلد نه دی جانانه په تمه بخنه وانم د غم او د خفګان سره بلد نه دی جانانه د غم او د خفګان سره بلد نه دی جانانه او په مینه به یې مور ساتي خوشحال به یې ساتي ډیر ښه ده مننه وای دا زړه د علي خېل د درنه پاڼي پاڼي نشي دا زړه د علي خېل د درنه پاڼي پاڼي نشي او نازک دی د ګل پاڼو په مثال به یې ساتي ډیر لوړ دی ډیر ډیر څه پکې دی په دغه یو غزل کې ډیر ښه غزل مو لیکلی ان شاء الله مینوال ته به هم ډیر خوند ورکړي زموږ دغه غزل چې وایو ستاسو خاطر باندې چې خوند ته واخلي ان شاء الله تاسو ته به خوند درکړي مخکې مې یادونه وکړه شخصي ژوند راته هغه کې تاسو څومره عمر لرئ تقریبا ایما عمر خو به 8-9 کاله وي وادم کړی څه بچیان لرې مال دې خدای دې شپږ بچیان لرم هلکان دي انجونه پنځه هلکان دي او وایي چې ډېر ښه تاسو اوس چېرته ژوند کوئ مخکې مو چېرته د مهاجرت خبرې مو زیاتې وکړې په دې هم راته لنډ وغږېږه زه د یو کال په عمر د بده مرغه په هجرت مجبور شوی وم نو په کوزي پښتونخوا کوهاټ ایالت کې اوسېدو تقریبا دا درې نیم کاله کېږي چې بیرته د مهاجرت ژوند ته مې د پای ټکی خپل هیواد ته راستون شوی یم دلته اوس په خوست کې اوسېږو په خوست کې په کوم ځای کې ژوند کوئ خوست کې خو په وچه خوړه کې ځاځي بابا جومات سره اوسېږو اصل ستاسو پیدایښت چېرته دی کوم سره تعلق لرئ کومې سیمې سره هغه ستاسو پلارنۍ ټاټوبی کوم ځای دی دا چې اصل پښتنه دی وکړه زه اصل نه د پکتیا ولایت د ځاځیاریوب ولسوالۍ د علي خېلو د کلي اوسېدونکی یم او پیدایښت مې هم په خپل کلي کې شوی
تخلص مم د کلی سره مینا د کوم سره مینا دا تخلص پړه بدلته وضاحت کوم د دې مونږ تاسو خلک چې دی اکثریت د غشیر شاعری ورته د سی او لوچق غونټ کار خاري نو په دې اساس چې ما هغه وخت نه شو کولای چې ما خپل نوم په شعر کې لیکل ولې دې مونږ مشران جو الک سخدری ز خلک نو هغه مونږ څملګرو سره دغه تحلس خوښ کو نو اکثریت وخت کې مونږ پلار د خدای وبخي نو هغه به ما ته وی چې بعضې سندرغاړو به ما شعرونه زمزمه کړي وو موسیقۍ سره به ویلي وو نو کله به چې هغه هم واورېدل نو هغه به راته وی چې دغه مونږ په کلي کې د علی خیل څوک دی بیا به ما ورته زه هم نه یم خبر چې څوک به وي خو مونږ کلیوال دی چې هر څوک دی بیا چې یو وخت کې دا یو چا خبر کو نو بیا یې وبخله ماته چې اوس وبخله څنګه ستا هغه وخت کې چې ته یې نه پېژندې ستا د شعر صفت یې کوو نو دا چې زه د سره په یو موټر کې وم زه کلینډر هم دا مې استاد وو نو هغه وخت کې به چې مونږ په لاره تلو بیا به اکثریت موټروانان خو یو پیتاوري خامخا یو ټیپې لګولې وي نو بیا به د اکثریت ما ته وویل چې تا پلانې پیتا راواخله نو ما یو څه ځنځیري ټپې لیکلې وې ولسي وي هغه وخت کې مسافرو دپاره نو هغې ډېر ډېرې زیاتې خوښې شوې نو بیا به ما ته وی چې تا هغه ولګوه نو هغه وخت سره بیا پوښتنه هم وکړه چې د علی خیل دی څوک بیا ما ورته وویل میره زه هم نه پېژنم چې دا به څوک خبرې دې ډېرې زیاتې خوږې دي او زړه مو نه کېږي په خپرونه مو وروسته هم دوام لري خو دغه برخه کې یوه لنډه زمو به واخلو ستا په خوښه باندې درنو لیدونکو د غرغښت سباوون خپرونه ده په دغه برخه کې یوه لنډه زمو واخلو له دمې وروسته بیرته راستنېږو خپرونه مو دوام لري دا غرغښت تلویزیون د غرغښت سباوون خپرونه درنو لیدونکو هله لرمه چې همدا شیبه زموږ خپرونه د تلویزیون په پرده باندې ګوري غرغښت سباوون خپرونه جریان لري د قربانی د خپرونه قربان مو زه اسماعیل زهری ما سره خپرونه کې ځوان تکړه شاعر علي هلسب دی لدم ډیره زیاته مننه چې زموږ بلنه منلې او لده به زین نور خبرې خاطرات هم او وړاندې خپرونه خو ډیره جلی به هله لرمه چې ورسته خپرونه ستاسو خوښ شي او د خوښي وړ مو وګرځي او ډیر چانس به د تشیرونو دا ورکړي او زکه ډیر ښه غزلې لیکلې ډیر ښه شعرونه لیکلې او ډیر خان دا سره وای علي هلسه په دغه برخه کې هغه غزل درناورو چې ستا ډیر زیات خوښيږي او ډیر زیات ګران وي مننه ولنه غزل دی وای کله یو بل ته په غوسه لاس او گریوان شو سره کله یو بل ته په غوسه لاس او گریوان شو سره او کله یو بل نه قرباني ګبرته ګران شو سره ډیر او مونږه ګلی یو بل ته ډیر وی ساتلې زړو کې مونږه مونګه ګلی یو بل ته ډیری وی ساتلې زړو کې خو چې یو ځای زاو جانان شونو ګونګیان شو سره وا تا بیا و انا نه وای مونګه ګلی یو بل ته ډیری وی ساتلې زړو کې خو چې یو ځای زاو جانان شونو ګونګیان شو سره او کله د خپل خایس پختنه له هندارو کوو کله د خپل خایس پختنه له هندارو کله د خپل خایس پختنه له هندارو کوو کله بیا خپل خایس تخپل منصفان شو سره مننه وای زه او جانان تر اوسه هیڅ په دې ونتوانېدو زه او جانان تر اوسه هیڅ په دې ونتوانېدو چې څنګه خپل شو سره یو شو او یاران شو سره وای کله د یو بل په غرونه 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 یوسو کله د یو بل په غرونه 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 یوسو کله په نه خبره جنگ وکړو وران شو سره وای د قدرت په خدای د مونږ له خدای نه د وختې د قدرت په خدا د مونږ له خدای نه د وخته چې مونږ د ستړي شو په ژوند مونږ د ستومان شو سره او اے علي خیل چې د وخت لوکمان بلا و خړو اے علي خیل چې د وخت لوکمان بلا و خړو راځه چې خپل رنز ته په خپل ته بي بان شو سره ډیر ښه د غورستي بیت یو زلمی وای اے علي خیل چې د وخت لوکمان بلا و خړو راځه چې خپل رنز ته په خپل ته بي بان شو سره ډیر ښه ډیر لوړ دی هل څه په د دې تر څنګ چې تاسو شاعري کوي ضرور به کاروبار باندې هم مصروف وای هغه کارونه کوم دي چې اوس وخت کې تاسو هغه د کور خرچه په پر کوي د کور د ماشومان لپاره زه خو په بخانه سره داسې تقریبا په 2014 کې مې دا کتاب هم چاپ شوه په 2014 کې ما بیا ډیروري پرې خو دا ولې چې هغه ډیر ستونزمن کارم وو او بس هلته په کور کې داسې یو څه شرایط رامنځته شول چې د ماشتون به ضروري وو نو بیا مې هغې نه وروسته هلته یو دوکان وکړو د هغې نه وروسته مې د موبایل او د هارډویر سیول انجینیرینګ وکړو پاکستان کې نو اوس خپلم په کلی کې یو دوکان لرم چې هغه هلته د موبایل او د هارډویر کار هم کوم
تاسو چې لومړی شعر لیکلی هغه درته یاد دی؟ په بخانې سره وضاحت کوم، دغه لومړی شعر دغه سی وی چې اکثره هر شاعر چې لومړی شعر لیکي نو هغه سندره وي، ولې چې هلته د خو تاثیر د سندرې وي، چې د شاعر تاثیر د سندرې وي، نو هغه سندره وي. بیا خو وخت سره وای ورې نو حیران به شي چې دا مې څه شی لیکلي وو. نو په کوزې پښتونخوا کې اوسېږي، د امین الپت د تره زوی دی، سندرغاړی اشرف معصوم په نوم، چې ما ډېرې سندرې هم هغه ویلي دي. نو هغه اولنۍ سندره هم هغه ویلې ده. نو په بخانې سره هسې لږ وضاحت پرې وکړم. نو هغه سندره داسې وایي: کړی شین کمیس دی، څه شین خالۍ پیغله ده، او ناسته چې نه په غاړه زموږ ګاونډۍ پیغله ده. اولنۍ شعر څه دغسې وکړه، لومړی نه د شوخو نه پیل کړی، خو وروسته بیا آرام راغلی. دا بیا خو ادبي ملګرو سره ناسته پاسته شوه. هغه وخت تقریبا څومره وخت پکې کېږي چې تا هغه لومړی شعر لیکلی؟ نو اوس هم ماته یاد دی، په 1999 کې مونږ هغه شعر لیکلی و. تقریبا 2 کال راځي، 2 کال به راځي، 1 کال راغلی، 2 کال پوره کېږي د ستا د شاعرۍ. مخکې دې هم یادونه وکړه، دغه ناچاپ اثر چې دی څومره به کېږي، هغه غزلې خاصتا غزلې ستا څومره دي چې هغه د چاپ پاتې شوي له دې کتابه پاتې، او راتلونکي کې ورته پلان لري؟ تقریبا داسې وخی چې 140 غزلې خو اوس هم دي. زه بخښنه غواړم، په ولسي اصناف، ادبي اصناف دا خو ډېر دي، خو هغه د پښتنو کار نه کوم چې هر کار ته اوږه ورکړم. خو زه خپله په شعر کې یوازینی دغه غزل لیکلی شم، او یو څه څلوریزې هم لیکم، مضمونه مې لیکلي. زه اوس همدې پوښتنې ته راتلم، کومه برخه کې مقصد د غزل وروسته ته کومې نورې برخې لیکلي، لکه ټپیزه، ټپو، غزل، نظم، نول، کومې برخې ته لیکلي؟ زه خو دومره وایم چې ما خو لیکلي مې هم ولسي اصناف دي، هم ادبي اصناف. خو دا چې زه د نظم شاعر نه یم، یو 15 نظمونه مې لیکلي دي، زیات نه. زه به دومره وایم چې نظم د هر چا د وس کار نه دی، او بیا هغه د نظم شاعران چې دي هغوی دا وایي چې غزل د هر چا د وس کار نه دی. نو په بخانې سره ما ټپې مې هم لیکلي، زنځیري ټپې مې هم لیکلي، او ټپیزې مې هم لیکلي دي، بګتې مې هم لیکلي دي، سندره مې هم لیکلي دی په ولسي اصنافو کې. که نه نو اوس یو سندره چې هغه ریکارډ شوې وه، هغه ما د خپل خلکو دپاره لیکلې وه، نو کزازیو ته راځي، دا مشهوره سندره هم وه. بعضې خلکو بیا دغه ټکی په موټر هم ډېرې مونږ د کلي خلکو لیکلی وو، کزازیو ته راځي. سړی خوشحالېږي ضرور چې زه د شاعرۍ نه یو نکته راخیستل کېږي، او د موټرو په ښیښو باندې لیکل کېږي. نو دغه سندره خو ولسي اصناف مې هم لیکلي، ادبي اصنافو کې واحد غزل دی چې ډېر کار ورباندې. تا د زنځیرو ټپو یادونه وکړه، ډېرو خلکو ته به پته نه لګي، لکه ستا مخکې د لهجې یادونه وکړه چې زما به توفیر ولري، او زیاتره خلک به په دې هم نه پوهېږي چې دا څه ډول ټپې دي. د زنځیري ټپې دا ما چې لیکلي نمونه به یو دوه دانې ووایم. وای زیاتې ووایه، زیاتې چې لکه خوند زیاتې راته یادې وي. تقریبا 5 پورې لاړ شه. وایي: پرون په پورې ګودر راغلم، ناسته یوه ښکلې وه، چا په زړه ویشتلې وه، ډېره ځورېدلې وه، ډېر ورته حیران شوم. اخر مې وکړه ترې پوښتنه: ګرانې، داسې ولې ډېره ځورېدلې، چا په زړه ویشتلې، څه ټوکې در شوي؟ او هغې ویل چې علی خیله، څه وکړم، مجبوره یم، زړه باندې ناسوره یم، یار مې مسافر تللی، ځکه زه ځورېږم. دغه زنځیرې ټپې دغسې دي، لکه یو بل پسې همداسې زنځیر په شان نخرول شي. هغه ورته وایي چې خیر دی چې مطلب مسافر تللی دی، را به شي. دا ورته وایي چې نه، ته چې مسافر وي، تال څنګه وو؟ نول یا د کیسې په توګه یوه کیسه هم پکې راغلې، کیسه هم پکې رانغښتې ده، او سوال او جواب په شکل دي. که نه نو دا مسافر و، یعنی ډېرې زیاتې خوښې کړې وې. زنځیرې ټپه دغسې وي. مخکې ډېر ګرم بازار و د دغو ټپو، اوس په یو څه کم شوی وي، خو مخکې ډېر زیات دغه بازار ګرم. او زیاتره شاعران چې لومړی شعر ته راځي، کوشش کوي چې په سندرغاړو باندې شعرونه ووایي، ځان مشهور کړي، او یو دوه شعره ولیکي، او بیا کوشش کوي چې یو سندرغاړي باندې ووایي.
تاسو دا هڅه کړي تر څو تاسو مخکې یادونه وکړي چې زیات سندرغاړو نیمې ویلي هغه سندرغاړي کرا ته مشخص کړي چې تا په کومو سندرغاړو باندې خپل غزلونه ویلي او تا ورکړي یا دوی غوښتنه کړي یا ځینې خلک که اوس وخت کې وګورو پیسې پرې ورکوي چې یو سندره یو غزل ورته ووایي ته څنګه کوې دوی ته خپله درنه غوښتنه کوي ته ورکوې؟ زه خو به دا وضاحت وکړم دا تا چې کومه خبره وکړه دا یو لوی حقیقت لري. دا چې نن سبا مونږ ادب پرمختګ نه کوي مشکل په همدغه ځای کې دی چې یو څوک راځي هغه شعر هم خپل لیکي او 15 روپۍ هم خپلې مصرفوي نو مشکل په همدغه ځای کې دی. او بعضې زه د تاسو تلویزیون په پردې باندې دا وضاحت کوم چې ما هېڅکله کوم سندرغاړي ته نه دي ویلي چې ته دې ما غزل ووایه. او علت یې دا و چې زه یارېدم د شهرت نه چې دې ما شهرت ونه شي ځکه چې هلته ماته کورنۍ ستونزې پیدا کېدې نو په دې اساس باندې ما هیڅ کوم سندرغاړي ته نه دي ویلي. خو دغه چې مخکې مې یادونه وکړه اشرف معصوم دا دغسې و چې موږ د بنډار سړی و موږ سره وکېناستو حتی د هغه به چې څه خوښ شول نو بیا به هغه ویل. او دا نور سندرغاړي چې دي نو هغوی د دې کتاب نه غزلې اخیستي هغه غزلې دوی ویلي. تا یاد دي چې چا ستا غزلې ویلي؟ او بالکل صادق اپریدي ما غزل ویلی دی او د اشمت سحر ورور دی هغه هم یو د ما غزل ویلی. زمینګل او رګزای چې دی هغه هم دې کتاب نه غزل ویلی. اشرف معصوم هم همدې نه اخیستی دی حتی تر دې چې اوس یو غزل تر ما خو نه دی رارسېدلی خو نادرشنا په بنو کې هغه نوی غزل دی چې ما فیسبوک نه شیر کړی و هغه هم ویلی دی خو نه زه نادرشنا سره کوم اشناییم نه لرم خو غزل یې خوښ شوی دی ویلی دی. غزل داسې و چې راغلی چې یوې شپې ته جانان پاتې نه شو راغلی چې یوې شپې ته جانان پاتې نه شو ای ژونده نو په ما دې کوم احسان پاتې نه شو ضرور به وای چې دغه لمړی سر کې نو دغه غزل هغه خوښ شوی ویلی دی. ماته یو بل ملګري سټوډیو والا اوس غوښتنه کوي چې دا غزل دې ته ورکوو خو که مونږ ته یو څه ما ورته وایم مهمانه دی په کار شوی اورېدونکي دې واوري بس دا ډېره دی زه خپل غزل نه غواړم د پیسو په مقابل دغه برخه کې یو بل غزل هم درنه اورو. ولې نه په سترګو یو بل غزل ته به راشو. وای د وخت قاضی څومره په چل مین په دار خېجوي د وخت قاضی څومره په چل مین په دار خېجوي دلته رواج دی دوی هر ځل مین په دار خېجوي او بیګا څه پټ پټ ګونګوسې او په دې بر کلي کې بیګا څه پټ پټ ګونګوسې او په دې بر کلي کې لکه چې بیا سبا ته بل مین په دار خېجوي او بله ګناه به هم نه وي که باور کوي خو بله ګناه به هم نه وي که باور کوي خو تش په خندا تش په کتل مین په دار خېجوي او غمخور یې مشې د کابل خدای دې مین پرې مکړه ظهیر صاحب دغه بیت دې تا ته ډالۍ وي وایي غمخور یې مشې د کابل خدای دې مین پرې مکړه زمونږ خلک په کابل مین په دار خېجوي مننه وایي په خوله دې لاس کېږد چوپ تیر شه ته خبر نه یې چې په خوله دې لاس کېږد چوپ تیر شه ته خبر نه یې چې دلته ټپه دلته غزل مین په دار خېجوي او مین خو نه یې علي خېله خو قانون داسې دی مین خو نه یې علي خېله خو قانون داسې دی پښتنه نشته په توکل مین په دار خېجوي. ډېر لوړ شاعري مو ډېره لوړه ده په شاعري کې مو ویلی نه شم هغه زما په نظر یعنی لوړو لوړو شاعرانو به هم ستاسو شاعري ډېره زیاته کتلې وي انشاءالله خوښه شوې به وي ځکه شاعري شعر او شاعري چې ته ستاسو شاعري ما مخکې مطالعه کړه ډېره لوړه ده لام درته بریالیتوب غواړم. په دغه پخوانیو شاعرانو کې اوسني دور کې کوم شاعران چې دي ستا د چا سره ډېره مینه ده د چا شعرونه ډېر زیاته اورې لولې او کوم شاعر دې زیات خوښېږي؟ ښه پوښتنه ده. خو زه به دومره ووایم چې اکثریت شاعران چې دي هغه زما ملګري دي نو داسې نه وي چې کوم شاعر که بیا داسې وکړه همدغه پرېږدي د اوس دورې شاعران پخواني شاعران نو ډېر ښه شاعران تېر شوي د مخې لر راته یو انتخاب کړه. پخواني شاعران خو که په ولسي شاعري کې وي نو خپله مې د ملنګ جان شاعري ډېره خوښه وه چې وطن پرسته سړی و نو ښه شاعري کوله. ته خپله کومه برخه کې هڅه کوې تر څو شاعري وکړې میهنی شاعری یا عشقی شاعری؟ زه به دومره ووایم چې زه دلته افغانستان ته راغلی یم د کوزي پښتونخوا په پرتله ما ډېر کم شعر لیکلی ولی دلته چې شعر لیکي ټول به په حالاتو باندې لیکي حالات مجبوروي چې خلک ته شعر ولیکي نو حالات دلته داسې دي چې حالات ټول ویني ویني دي نو د تا د شاعرۍ نه به د ویني وږم راځي ولی هر څه سبۍ مونږ ښه
خبری وو چې داسې واقعیا شوی دی، داسې یو ځوان لاړ دی، داسې یو څو ډېری ځوانان شهیدان شوي دي. نو مجبور یو چې موږ بیا شاعري په هماغه ترتیب وکړو، خو خپله زه دې ته قایل یم چې هغه شاعري چې په حالاتو باندې وي نو دا د ولس خپله خوښه ده. خو بعض شاعران چې هغه شعر لیکي نو هغې ته زه شعر نه وایم چې په حالاتو یې لیکي، هغه شعر دی. بعض شاعران شته چې د هغه شعر لیکي خو دوی د شهرت دپاره یو څه شخصي لاسته راوړنې دپاره یو څه کوي. د شعر مینوال کوم شعر زیات خوښوي؟ د نن سبا دور کې خو د شعر مینوال چې دي دوه قسمه دي. یو یې دغه شاعري چې هغه شعر دی، زه تا پسې څه وایم په سیاست کې ته ما پسې څه وایې که نه، د دې خپل مینوال دي. یو چند مینوال لري چې هغه همدې ته منتظر دي چې راشي او مونږ یې واورو. خو نه، بیا ډېری ځوانانې چې دي هغه نن سبا طبعاً عشقي شاعري زیاته خوښوي، او مونږ هم دا غوښتنه ده چې دغه خپل ولس نور دا د تیارې نه راوباسو او دغه ذهنیت جوړ کړو چې نه، مونږ ټول مینې ته لیواله اوسېږو، باید نور په وطن کې امن او سوله وي، او نه دا جنگ نه د جنگ خبرې. ډېر زیات شاعران له دې وجهې خپل شعر نه وړاندې کوي، یا د فیسبوک له لارې، یا له میډیا له لارې، نورو برخو چې څوک یې رانغلانه کړي. هغه شاعران ته څه ویل لري چې په دې برخه کې غلا کوي؟ یعنی شعر لیکل یې زده نه دی، د بل چا شعر راخلي په خپل نوم یې اړوي. ظهیر صاحب، زه به دومره ووایم چې ما سره خپله هم داسې شوي چې د ما شعر په خپله نامه باندې، بیا یو چا راته ویلي چې هغه پلانکي کس د تا په شعر کې خپل نوم لیکلی، نو ما ورته ویلي چې خیر دا به د مینه وي، هغه چې ده د ما نوم سره خپل نوم ځای کړی، یعنې ما نوم باندې، نو دا به البته ما دا شعر به ده خوښ شوی. خیانت هم بولم، دا ادبي غلا هم دی او په کار هم نه دی. خو زه دومره بیا وایم چې که څوک دومره پوه شي چې دا ادبي غلا دی او دا لوی خیانت دی، هغه ځوان دغسې کوي هم نه، خو هغه پوه نه لري. کنی نن سبا خو هېڅ د چا شعر پټېږي نه. حتی بله ورځ په بخانې سره ممتاز ورکزی ما سره په کواډ کې پاتې شوی دی، ما ملګری دی، یو چا راته یو شعر راولېږل، وای دا به لږ راته اصلاح نه کوي. نو چې کله ما شعر ولید، هغه د ممتاز صاحب شعر و، نو بیا ما اصلاحات هم دومره وکړل چې په ټول غزل کې مې هغه د نامه لرې کړه، د ممتاز صاحب نامه مې واچوله په کې، بېرته مې ور ولېږل. نو ده ما ته وایي چې دې کې اصلاحات کوم ځای د اصلاح کوم، فقط همدا غلطي وه چې د هغه نامه په کې نه وه د ممتاز صاحب، نور دا غزل د ممتاز صاحب دی. ډېر زیات به خجالت شوی وي، او خجالت هم شو، خو بیا ما پوه کړو او ذهني مې پوه کړو. ما وروره ته کوشش وکړه، مونږ به دې ملتیا وکړو، مونږ به تا سره مرسته وکړو په دې لاره کې، تا نه به خپله شاعر جوړ کړو، خو نه دا چې ته د بل چا شعر کې خپل نوم ولیکې. د شعر د خپرونې وخت مو پای ته رسېدلی. د وروستي پیغام په توګه له تا اورو، هغه شعر مینوالو ته چې غواړي تازه شعر ته راوګرځي او شعر ولیکي، څه ویل ورته لرې؟ هره برخه کې د شعر لیکونکو ته څه ویل لرې؟ بیا وروستیو کې یوه ظلم درنه اورو. بس زه خو دومره وایم، خصوصا د خوستۍ ځوانانو دپاره یو پیغام لرم چې دوی کوشش وکړي او دوی راپاسېږي او مبارزه وکړي. دغه هدف چې نن سبا په خوست کې روان دی، دغه مونږ کلتور ته، فرهنګ ته لوی زیان دی، او حتی تر دې چې د کوزې پښتونخوا شاعران لیکوالان په مونږ ډېرې سختې نیوکې لري، هغه وایي چې تاسو هېڅ هدف ته نه دي کړي. نو حقیقت که ووایو، که مبالغه ونه کړو، نو رښتیا هم مونږ څه نه دي کړي. هلته ډېر کار شوی، دلته هېڅ هم نه دي شوي، ولې دلته ادب نظرانداز شوی دی. همدغه یو څو سندرغاړو، یو څو هغو شاعرانو چې حتی خپله شاعران دي هم نه، په پیسو یو چا نه شعر اخلي، خو دوی د شهرت دپاره کار کوي. نو دغه ادب زو که ځوانان نه مې غوښتنه دا ده چې راجیک شي، مبارزه وکړي، نور دې شي مخالفت وکړي، چې دا خو مونږ چار چیرته ځو، یو سندره اورو چې څومره بیکاره سندره وي، بیا خلک په نورو ولایتو کې وایي چې دا د خوست سندره وه. نو نه، نه دا د خوست کلتور فرهنګ داسې دی، نه دا د خوست شاعري داسې دی. خوست کې یو څو نفرو داسې کړي، کنې خوست کې خادبان فرهنګ فعال ځوانان شته دي، او مونږ په آینده کې ډېره تمه ترې لرو. نو انشاءالله چې که مبارزه جاري وساتو، دغه حالات د منځه ځي، بدلېږي. ډېره زیاته مننه. یو دوه بای ته چې خپرونې وخت مونږ پای ته رسېدلی اورو، نور خپرونه پای ته رسوو. دغه غزل دی، دا به ووایم، وایي جانان خویونه د اغیار کوي دا ولې کوي، جانان خویونه د اغیار کوي دا ولې کوي، جانان خویونه د اغیار کوي دا ولې کوي، هر وخت غوسه کوي او وار کوي دا ولې کوي.
او زمون مذهب کې خو په مینه پابندی هم نشته. زمون مذهب کې خو په مینه پابندی هم نشته او دا بعض خل چې تر انکار کوي دا ولي کوي او دا سړی څوک دی دا راونی سي تپوس ترې وکړی دا سړی څوک دی دا راونی سي تپوس ترې وکړی چې ځان ته خپل غم د دار کوي دا ولي کوي او د کوم خویندو چې ځوانانو ورونه سنگر کې مړ وي د کوم خویندو چې ځوانانو ورونه سنگر کې مړ وي او پس له هغې چې دوی سنگار کوي دا ولي کوي او دا چې زما د قتلېدلو په نیت هم نه ده نو دا چې زما د قتلېدلو په نیت هم نه ده نو مسته چې لوبې په رخسار کوي دا ولي کوي او د نه راتلو جواب خو یار ورته پخوا ورکړی د نه راتلو جواب خو یار ورته پخوا ورکړی علی خیل بیا هم انتظار کوي دا ولي کوي ډیره زیاته مننه خو غزلو له تا ډیره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منلې زموږ تر سټوډیوګانو راغلې مننه ډیره زیاته مننه له تاسو او ستاسو ټولو همکاران نه زهیر صاحب ژوندي اوسئ او ان شاء الله چې بیا به هم راځو بیا به هم راځو تاسو نه مننه کوو چې تاسو په دومره قیمتي وخت کې موږ ته وخت راکو کور مو ودان ډیره زیاته مننه د غرغښت سباوون د خبرونې درنو اوریدونکو دغه زموږ سره ډیر تکړه او ځوان شاعر مددګل علي هل صاحب چې تاسو یې ډیر زیات ښکلي غزلونه واوریدل ان شاء الله که وخت اجازه ورکړه راتلونکي کتابونه به هم چاپېږي له چاپه به راوځي لکه د نول یادونه یې وکړه او ډیر ښه نول به وي تاسو تر لاسونو به در رسیږي نو د غرغښت سباوون خپرونې وخت مو پای ته رسیږي تر بلې دا ډول خپرونې چې بیا هم ستاسو چوپړ ته راځو ما اسماعیل زهیر ته د خپلې تخنیکي ډلې په ملتیا رخصت راکړئ د خدای په امان ښه وختونه